کوم ملګرو زلی بیا زما کرے کوټ لیگلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو لایف کوریج کوو د خپل مین بازار کوټ لیگلان نن د هفته ریس د 3 مئی 2020 د تاریخ ته موجوده چې کوم نن تقریبا 6 منټه د پوسه 3 بجې ټیم ده اونن اخیری روجا لکه دیرشمه روجام ده مو یو راووتو مو جوی چې تاسو په بازار کې لږ ریکارډینګ وکړو او اخیری چې کوم د بازار صورتحال روجې باندې نو آبم د ته وشي مو یو سره چې کوم نه نو جوان کر سره نوسته او ارون در سره اونوره در سره نوسته په دې دکان کې نو ان شاء الله دې سره په کې گپ شپ لاګي خو ټولو نه اول مشته په کې دا غو کې چې ویډیو کوالټي څنګه ده چې به مو خپل ویډیو جوړي وسوتو ټولو کتونکو ته سلامونه الکه اوسه پورې په کې سکرونه لو ارونه ته چیک کړه دغه د اوس رولو ښه ښه جوان که ځه لګیا دی لایب لګیا دی دا خو دا بل میلمان پکې رولو او لشتیز به یی که نه ویلي چې بازار دی بسم الله الرحمن الرحیم غرونو کتونکو او ویدونکو سدی خانا کوټلی کلان کوټلی پور بخته شاپور سړی اوشتی پور انجا پاید دینا السلام علیکم وعلیکم السلام پاتی سلام نا دو خبر قوم جی خیر انشاء اللہ تعالی روشی نن سارتا آمین آمین دوتی سرا آمین نو ان شاء الله دی خیر اس دی روزه نه بعد به موږ بیا ویډیو غونی شروع کوو دی خیر اس یو کار بو مو ته یی نی دی یو کار پکې ایکور خبره مو کړی دا اخی په نظام ته ځم چې توسي غم ما کوي په توسي ایکور خبره مو پکې د قوم او موږ په دې روزه کې او په دې کرونا بیماری کې لکه دو ویډیو کو نه ډیره کې نکړی وی نو په دې واجه باندې موږ تاسو سره ملاقات نه کیږي ان شاء الله چې دو ویډیو خیره ساتیره شي او بس اختار میلا او بس هغه چې دا نه کوم په زور ته چې یو غره نو ایتم نه میلا هم نشته میلا نشته خاتمه شو بس دا نو کې بس دې اختار دې چې خلا دوز بالکل میلا خاتمه د دې پیرو میلا نه وی لوندې په خوړ کې نو هغه میلی ګاب شپ مو وی چیرې نن به وته ولګو او صاحبونه بل څه به چیرې کوم نن به وته او کنه او څه
tumbra nu s-o părci di pe barboni, iar tumbra nu mă da ci di atulul ta di mai mătina. Deu de hard hard da o salom, tulu hore câri di, tulu rujini uri di, tulu bășpra kilo tună câri di, pune di cabul. Cabul o mândri, amin, subhanu. La căpără tot ce nu s-o părcu în lui adăsi di, dacă e giorul ură, abili, ce guru, pe Canada, sub pe America, sub pe Japon, sub cetării, e totul de la marci să le devină. Jawan ca da mălgăru, pe care comentul nădiru cu ulla, unde că de nu mea khalam. Nu bad bea pe care tăta o salam, că nu rea da o pe care khabari uki. O pasi pe bea da bazaar, că lăși round o lăgău. Vele ce da mălgări bea khapa ki, ce te imuia noma na khale. Tarek Rehman bai salam, că Muhammad Yunus Asghar Khatak, imuia mașarur, da o salam, tolu ta că Asadullah, Jangir Ahmed Khatak Oran Uncle Jamal Tariq Waid Iqbal Manan Khatak King Khatak Yusuf Akbar Mekshah Tariq Rehman Inamullah Dawsgore Sumra Duniya Naw Satilawat Spin Khan Sartaj Hussein Laika Khan Lal Zaman Zaman Haji Muhammad Ali Shah Ayaz Muhammad Mir Rajab Akhtar Hussein Sikandar Ali Khatak Muhammad Ali Malak Muhammad Imran Imtiaz Muhammad Uzair Khatak Azmat Khatak Tariq Nabi Janzeb Khan Janzeb Salamuna Ki Kamar Sar Barrister Sahib Zubair Ali Arshad Khan محمد ابرار اکبر حسین دغه ملګری موجوده نوستی او تاسو ټول باندې ډېر دوا سلام او د اختر مبارکیم ده ته پیش کوي او نو اوس د خبره د سي کما چې ورولو به خیر سره ګټ کړم او چې زکه چې کیدای شي د مودو بن مرګره سي یا دوت سي یا بد سي نو څه ودا کړی چې ما ها ګرار ټاک بنای چې چې ځخپل مرګرو ته یورونو دوستانو ته خویندو ورونو ته ځخپلې خبرې خلاصې کړم بیا به زه ټولو ته مې نمبر په نمبر ونیسي که څوک سلام کوې که څوک څه خبره کوې که چا څه پیغام وي نو مسافرو ورونو خویندو ته یې بېرکړي خو زه به ته هسې لکه یوه خبره چې لاړې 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 مسافره رانه لاړې ته به جاړې هلته زه به دغه ځای کې جاړې مخېنه ټولو مسافرو خویندو ورونو ته ډېر ډېر دوا سلام یو تر وړو هغه ماشومانو پورې ویلې چې هی ته ویډیو ګوري هغه ماشومانو ته مې دوا سلام که نه وکړه ورته سه ځوانانو ته مې دوا سلام که نه ټول نه پخې ته پنجابیان ګوري مو پنجابیان مو یې چینل ګوري هغه ته مې دوا سلام هغه مو یې بای ګون دی ورته بای ګون ټول پنجابی لوګ اماري بای بین بای او بین او بای بالکل او وکړه سلوټ جنرال دا غلم زکه و در بوله ماشاءالله ماشاءالله زاوز بنوری ده ته بګرو شو ایمو یا بل خوجو مشر نورې دا هغه ته موکا ویر کوما او ته پکې ټاک ما کا و در به ته ته درته هم کړه زه جزاک الله بسم الله الرحمن الرحیم بل کې دې بسم الله نا ابتدا د دمو دې بسم الله نا ابتدا د دمو کم یو پی وی پوری اخیل دغه دمو د دمو دوستانو دی شبیر بایی ذهن تزهیرون ما دی شبیر بایی مین تزهیرون ما چه بزار کتو تا رو غلی و توسو تشهو تا رو غلی و و چه بزاری ولی دو چه بلکل یو گمنام تش پروت تا لکا هو آنا تو ریشوه ده تو این دین با وجود شبیر بایی ماشالله در تا دیو دری پروگرام دو خیلی گلی برانو تا قطع تا سلام کن دا موی تاسو را مینه را کنه جزاک الله چې دمره وړو عمر کې دمره وسی سوچ دمره وسی خیالات نو دا په سلو کې ونیم کاستا ملوویږي الله دې ته تنورم تر کې امين امين ډیر مې خبره چې تر کوم دې پورې د کرونا یا دې سر یا دې سر نو دا خو هغه کولمونه مزدورو ا دې زرګر زوسه ده بلګیست بلګیست خو د مغولي زرګر زوسه هغه دې ویکسینو دې پورا 10 ارب ډالر رشوات به مو چې ویکسین کوو دې نو دوستانو په دې باندې دې مو خبرو ته زړه کې او دا بوزه په هغه کې چپچا کنه لګای زما کی پدو خبرې ولا خیر چې دوه خبرې خط میگی بیا نو ورونو راګې کې بوزه ته ودره لګا بشکنه غوړو ورونو لګا مړه دا بګیدا یوسف خان نو سره کې نو په دغه باندې بوزه مکمل خبره کوم په خپل کې پښتون ایسیا څه ده
de pastun pe cean țăr, o pastun cum mucom la ripă, dar pe bonde cu zăi în cealaltă de șamil bai. Ahtar nabad. Duke speech com de ahtar nabas. Inshallah. Inshallah, inshallah, ce domnul tabupata, vă la ghece mult să-i cu duke șamil bai uve. Bonki Shabir bhai uve che Punjabiyon nosti nu bilkul Allah qadarman da Punjabiyon ta buzap Punjabi ke vayam bilkul irshad ki main apne jitne bhi uthe asane Mirpur ne bande han un saryan main apni uri akhel qoum ni tarfu ehi aksan ke nikke chane ni chanani sargi ne ataria locha de mara challa gumaya o cha de te asne basne te khush rabo e asana nikah Shabir bhai jada isni bhum kamshan hai apni uri akhel qoum tarakki deniya unna nal mila ke rakhniya te mara khayal hai ke main bhi tusan ehi basa ke apna jada tusan na Mirpur khas ilaka hai usa ise tarah tusan vi jannat na ek nazara bana ke dasso te jis tarah Shabir bhai kam karne apne gareeb te nadar lokan waste ਇਕ ਦੁਨੀਆ ਆਪਣੇ ਕਿ ਇਸ ਨੀ ਮਦਦ ਕਰੋ ਇਸ ਨਾਲ ਤੁਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਕਰੋ ਕੱਲ ਅੱਲਾ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੇ ਉਸ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੰਗਾ ਕਰਸੀ ਤੇ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗਾ ਕੇ ਦੇਣੇ ਕਿਸੇ ਆ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗਾ ਕੇ ਦੇਣੇ ਕਿੰਨਾ ਤੂੰ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਆਪਣਾ ਪਾਇਸੀਅਤ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਆਉਣਾ ਬਾਹਰਲਿਆਂ ਮੁਲਕਾਂ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਰੋ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਨਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਲੋਕ ਹਨ ਮੀਰਪੁਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸਾਂ ਚੈਰਿਟੀ ਕਰੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਿਓ ਤਾਂ ਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਮੀਰਪੁਰ ਵਿੱਚ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਹੋਣ ਪਰ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਹੀ ਅਸਾਂ ਨੇ ਸ਼ਬੀਰ ਭਾਈ ਦਾ ਮਾਟੋ ਹੈ ਇਹ ਹੀ ਸ਼ਬੀਰ ਭਾਈ ਦਾ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਤੇ ਇਸੇ ਮਿਸ਼ਨ ਤੇ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਅਸਾਂ ਵੀ ਨਾਲ ਗਾਏ ਬਗਾਏ ਇਸ ਨਾਲ ਕਦੇ ਕਦੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮਾੜਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਬਾਸਾਂ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਹਨ ਜਾਂ ਅਸਾਂ ਨੇ ਪਠਾਨ ਹਨ ਜਾਂ ਅਸਾਂ ਨੇ ਬਲੋਚ ਹਨ ਜਾਂ ਅਸਾਂ ਨੇ ਸਿੰਧੀ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਇਤਨੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਸਾਂ ਕਿ ਬਲੋਚਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਅੜੇ ਚੰਦਰ ਪਰੀ ਤੋਂ ਤਾਂ ਡਿਠੋਣਾ ਹੈ ਪਰੀ ਤੋਂ ਤਾਂ ਡਿਠੋਣਾ ਹੈ ਸੰਦਸ ਰੰਗ ਸੰਦਸ ਰੂਪ ਜੀਆ ਆਹੇ ਜੀ ਤੂੰ ਅੜੇ ਗੁੱਲ ਅੜੇ ਤੇ ਇਹ ਸਿੰਧੀ ਭਾਈਆਂ ਵਾਸਤੇ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਇਸ ਨਾਲ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਲੋਚ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਸਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਲੈ ਲਵੋ ਲੈਲਾ ਬਿਥਰ ਬਰਾ ਸੈਲਾ ਮਿਜਾਨੀਏ ਲੈਲਾ ਲੈ ਲਵੋ ਲੈਲਾ ਇੱਕ ਗਾਰ ਫੁਲਕੇ ਕੁਟਮੇ ਮੁਲਕੇ ਕੁਟਮੇ ਮੁਲਕੇ ਲੈ ਲਵੋ ਲੈਲਾ ਬਿਥਰ ਬਰਾ ਸੈਲਾ ਮਿਜਾਜ਼ੀਏ ਲੈਲਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਰਾਵਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਆਖਸਾਂ ਕੁਝ ਲੋਕ ਮਾੜਿਓ ਪ੍ਰਭੂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਅਸਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਤੇ ਮਾਫੀ ਖੈਰ 5-6 ਵਾਰੀ ਮੰਗ ਚੁੱਕਿਆ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਭਾਈ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਖੋਤਿਆਂ ਕਦੇ ਘੋੜਿਆਂ ਨਹੀਂ ਜਗਣਾ ਖੜਾ ਕਰੋ ਕਿਉਂ ਉਹ ਜਿਲ੍ਹੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਮੂੰਹ ਖੋਲਦੀ ਤੇ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਉਸ ਖੋਤਾ ਹੀ ਇਹ ਬਾਸੀ ਮਾੜਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਲੋਹੀ ਕਸ਼ਮਾ ਖੈਰ ਪੜੇ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਭਾਈ ਵੱਲੋਂ ਦੇ ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਕਹਿਣਾ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਾਂ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣ ਕੇ ਹੱਸ ਕੇ ਇੱਕ ਪਲ ਐ ਦਰ ਤੱਕਣ ਕੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਰਸ ਨੈ ਨਾ ਦਾ ਚਖਣ ਉਹ ਚੰਨ ਮੇਰੇ ਮੱਖਣ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਰਾਵਾਂ ਵੀ ਇਸੇ ਨਾਲ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਠਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਨੇ ਪਖਤੂਨ ਭਰਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਈਦ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਾਂ ਬਰਜ਼ਲਮੀ ਫੂਕ ਤੂੰ ਜ਼ਮੂੰਗ ਮੂੰਗਾ ਪੁਖਤਾ ਨਹੀਂ ਵਤਨ ਮੁਜ਼ਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਦੇ ਸ
Suba păhir nu stălbute, ce mântă uri, stărăche bătivu bazu, ca de ce mântă uri. ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਇਸੇ ਨਾਲ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਸ਼ਬੀਰ ਭਾਈ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਵਾਨ ਭਾਈ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਯੂਸਫ ਭਾਈ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਤੇ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਹਾਰੂਨ ਭਾਈ ਦਬੇਣ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਤਮਾਮ ਆਲਮੇ ਇਸਲਾਮ ਆ ਪਿਆਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਆ ਬਹੁਤ ਵੀ ਦੂਰ ਉਹ ਪਸ਼ੋ ਲੋਕੋ ਸੇ ਦੋਸਤੋ ਨੂੰ ਮੁਝ ਦੇ ਤੋਸੂ ਪਮੀਨਾ ਕੇ ਦਮ ਰਹਿਆਯੂ ਚੇ ਤੋਸੀ ਪਮੁਸ਼ ਦਮ ਰਗਰੋਨੇ ਚੇ ਦੇਦੀ ਸ਼ੇਰ ਸਰੇ ਜ਼ਰੋ ਗਰਦਾ ਗਮ ਦੇ ਖਪਲ ਤਰਫ ਨਾ ਦੇ ਤੋਸੀ ਦੇ ਪੋਰਾ ਚੇ ਜ਼ਬਾਈ ਪਸਤਰ ਗੁਜ਼ਾਨ ਤਪੂਰੇ ਕਮ ਜ਼ਬਾਈ ਪਸਤਰ ਗੁਜ਼ਾਨ ਤਪੂਰੇ ਕਮ ਖਾਵਰੇ ਚੇ ਪੁਰ ਤਸ਼ੀ ਦੇ ਖਪੋ ਸਰਾ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਬੋਦ ਬਿਜ਼ੋ ਡੇਰਾ ਮੇਰਾ ਬੋਨੀ ਜੀ ਅੱਲਾ ਮੁਈਜ਼ਾਤ ਹੋਗਾ ਜੀ ਮੁਸ਼ਤਾ ਮੁਠੇ ਮਰੋ ਕੋ ਡੇਰੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਖਬਰੇ ਮੋ ਪੇਸ਼ ਕੀ ਜੀ ਦੋ ਜੀ ਕੁਮ ਦੇ ਨੇ ਮੁਯਾ ਮਸ਼ਰਾਨ ਉਹ ਦਾ ਗਦਾ ਜਵਾਨ ਕਰੇ ਜੋ ਠੂਲੋ ਪਕੇ ਖਬਰ ਹੋ ਕਿ ਉਸ ਬਪਾ ਕਿਤੇ ਸੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤਰਫ ਤੋ ਉਜ਼ੂ ਇਹ ਸਭ ਸੇ ਸੀ ਵੇ ਦਾ ਸ਼ਬ ਦਾ ਬੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਇਹ ਹੈ ਕਨਾ ਹਾਂ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਦਗਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ Amin. Belgul. Amin. Amin, amin. Jazakallah ji bas to so kene o muy badas bazar ke lajraun lugu be pyara to darone ha sahi sho okay da haji bas do mashrano zar pa ki muya gap sha phole gi do pa main bazar kotli kalan ke nan muya da gada to sta di ruje akhiri re recording ko nan dirshama ruja da 30 ramadan mubarak de da o bas do pa bazar ki muya da gada دریاز مینی مارکیټ مخې ته تیری جو دې ابل ریزلانټر او شپې عام وو شو دې خیر اسره اوس دا د سبزې د فروټو مارکیټ ته دین نه صفوي کړی دا او دا یو دکان ولا پکې راغله دا یو دادې یو دغه ده او بس مو یو کوشش دا کوو چې مخ کې لوړ شو خو کچېری سیګنل دغه سه سترونګ وي نو مزه وو کی دا چې کوم دی نو استاد عمر غفور جرنل سٹور په مین بازار کوټلی کې مین او مټه به کې راغلي دي ډرای فروټ دی پکې اوړه دا اده ما څنګه دا ډرای فروټ او عمران دی ویلوړ دی دا غره کوزی دی ویلوړ دی او دا مټه به کې راغلي پېښور نه لاہور سویٹ کیلو پدری سوا میکس ہو دے روڑی دا اور سرا جی کم دے روک دا دیم روڑی دا آغیم نوس دی بس نصیب دے آر تھاڑے اخبل روک دا پکے نوس دے اختر ام برکی پکے پیش کا مسافر ہوتا السلام علیکم میں بہت کٹھوں کو قدم ہوتا روغ صحت کے پر دعاؤں میں اور تو دعا سلام ہو وہ وقت تھا وہ صحت اختر دی انشاءاللہ تو مسلمانوں کو تا مگر تا ارج تو تختر مبارک شاہ ہو ڈیرہ مننا ہو با ڈیرہ میرا بونی تو سم مٹھائی لگا ولی گنا ہاں جی خالد ماتا پکی عمر کیو کا اختر کنا اختر اختر برکی میں تو مسلمانوں بالکل ٹول رونو خاندا آمین آمین ڈیرہ میرا بونی الگ صاحب تھا پکی سر عید مبارک ہوگا کہنا بڑا غلے غلے بالکل آمین ڈیرا مہربانی جی مہربانی لا سکے دالا کارونه ته پکې سوای کنه سوکشا غو نه شو تا وې اختر عمرګي پکې وکا مسافر دا دوا سره کوا عيد مبارک عيد مبارک
Jiradera mero. Oya bagi oya. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Da da. Da da. Ora laga khanzu. Eid Mubarak uga akhtar Mubarak uga. Na na advance uga uga kana. Da sabot video nashta paki. Ale out de out. Ha, ze da bagi oya. Bine. Ha. Eh, roșu voi apă, roșu, roșu. Roșu apă, să voi. Ha, Boruza. Noi. Bas, tapă că voi Eid Mubarak. Akhtar Mubarak. Ba de tulu mășaranu de tarpna suk chi do video gore tulu ta. Eid Mubarak. Bilkul ji, bilkul dera meherbani da pa ki tanur de. او بس رولو بازار خوان پدې نشته چې هغه سر رش نشته چې کوم به مخ کې پاختر کې برشو ها د چې سر چې پیرولو نسبه یې زما کله کوټلی ګلان او دا جی دا د تسلیم دی جنرال سٹور بیکری په مین بازار کوټلی ګلان کې ولکه ویډیو کوالټی به راکړه ده چې کوالټی څنګه ده سٹیل نایس تا کنا که صحیح نوی جی بیا بانده کو ویڈیو او دغا پا که فروتو دوکان ده افسار خان سشو سشو اوده ده که سا افسار جان اوده سا دا سیوانو گوره فروت امونه دی اندواره کیله شتالان مالته خطکه هر کسم تا دی اللہ پاک نعمتونه پا دی مویا مین بازار کارتلی گلان که پا دی دوکان که پروت دی میلانه شختر مبارکی وګه شوبه ټول تختر مبارکی وګه عيد مبارک عيد مبارک او دا صحیح شو دا ما صحیح خیر ابلی نه سوګه سوګه الګه وغه د اختر مبارکی به کې پیش کې احمد علی نه راوته مړه خونزو خپاله خونزو خپاله څوک نو سینه نه نو موږ خو اواز وکړه غلې وینو وای بګی زه حالا بازار صحیح مخ کی سو ها زارا سا حالا که زهرا سا گئی زهرا څوک دې څوک ته څوک دې ته څوک دې ها باز دو نوستی جی دو مشران نوستی هره اما نوستی درک داده نوستی ها ها اختر مبارکی او اختر مبارکی اگوڑا ایپ لکا بل گوڑا رالو چی کئی اختر مبارکی او گا ها اجی کنی پیسې دې نه دی رکړی یارو نا تو یو دی زرا سارا سا مخې را سا ګور هغه رز دته مو یو چې راو زو به راو نه وتی کنه څنګه نو ویلې چې ته په کشمیر کې د مورې خدا شو به اوسې دنیا ګوري اختر مبارکی پیش کا تیزه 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 پیسې وړي مخې سلام کوم او کنه وړي پیسې وړي انا زرو جا پیسې نه مې ها امين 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 بس علي کته پکې زه یې زبا سکندر ته پکې عمره کیوګا ها مخ کی سوخه ماما نوستی هر پرخو والا مانه نو نور بنی بی زکا کنه زکا بوی ها نازه هره سیه هره پاشا نزا با پاکی اخترون برا کیو کی بس مسافر آتا وینی دی دنیا دی وینی اسلام علیکم بس دو نن خیر سکی دل شیخ تر شپاش او بلکل دا او شرکیت با ایتما دا بس گران طرف دو آغا جب کئی او دیو چی سکاری نور با پول طرف دو سلام و اختر مبارکی مقبول کنگوی طرف نا
نه نه خو حال د کمیټي نو استه و اجلاس کې نو استه او حکومت پته نه لګی چې کله حکومت بل څه بیا ته کوي جزاک الله ډیره مهرباني مهرباني الله دې عزت وکا صحیح ماما علی زمان د تډیر ډیر د وسلم سپیشل ناروینا ایمو یا اډمن سیف جوائن شو سپیشلی ټول ناروی ته چې سومره ایمو یا کمیونټی په ناروی کې دا ایمو یا کلی خلک دی رونه خويندې ایمو دې طرف نه ایمو دې پیج دې طرف نه ټول ته عید مبارک دغه سي په انګلند کې چې سومره کمیونټی دا ایمو یا کلی ولا رونه خويندې هغه ټول ته ایمو دې طرف نه چې کوم دې عید مبارک دغه سي په کناډا کې په امریکا کې په یورپ ملکونو کې په دوبه کې په میډل ایست کې په افریقا کې چې په کوم ځای کې مو یو کلی خلک دی په پرتګال کې ټول ته چې کوم دی نو عید مبارک او یا پکې اختر مبارکي پکې کوا اله ګډی هم څه کوي ته به ټیک نه ځه دی بلشه ګوره دی ونه وای ہاں دبل تو روجو خراب کی کسا روجی دینی ولی پھول دی ونی وی خانن دین دینی ولی بیمارے دی واجی دی پلاش خوش دینے کی دی پلا روشا دی پلا روشا ہاں آگے تا دے اختر مبارکی پیش کا بے بگاپ لگا ہوئی خیر رہا بالکل مو کو پکې ټول ملکونه یاد کو غمونه پکې استرالیا او نیوزیلند پوتې او ټول تا کینیډا سپین جرمنی اټلی او امین ډیره مهرباني ډیره مهرباني بس دو جی رو روز په دې بازار کې مو یاد غل رشل جو زیاتی جی خو بهرال کوشش کوو ارونه څه شوې ها سوق ده دا یوسف وساز روټه ولا تانور ور سره راځه کبو پی او دا نور مشران اکدم را شو ها اخترون برکی کوا بگی او او ورا چې دا ګوډي مو خوښ نه کی مړه رش جوړ شو په کور خو جګړه ده او ته پکې بس الګه یختر عمر کی مشره کاوه پکې ټول کړی ولا ته وړو ستر ته ټول ته عيد مبارک عيد مبارک عيد مبارک ورا چې اوسو دینه نه کاوه پکې مصروف ده خدا په کور خو باندې داره شو ګوره ها ویلې چې دکان غالبا دایو کولو ده کور خو ولا او نور خاتم دي په پرویزا کې چی دسی یوسف علی شاہ خٹک تم محمد رمضان خان اغیت سلامونا ممتاز حسین مسعود خان این یومین خٹک ارون حسین نثار علی ذاکر خان ذاکر حیات حسین خان ایلر حسین محمود خان علی زمان دا خٹک کے ٹی کے وقار حسین ادریس محمد سلیمان شاہ دا ٹھولو تا سلامونا عید مبارک افتخار خان عامر سہیل عبداللہ عنایت خان زہیب خٹک فاروق اسلم آصف کے ٹی کے نعمت الومتا سلام سپیشل داؤد خٹک زائد گل ارشد علی مقدر خان سچ خان خیل زمان ارشد علی معظم گل بسات خان اجبر حسین محمد زیب ریاض خان گل کاکا ننے خان شاہرخ خان شمسول فضل ادی شیردر خٹک جلال خان فیصل امجد رحمان رواز خان ایچ کے پردیسی یاسر جان مدرار اللہ ننے خان اختر ولی نور نواز شاہد علی شاد محمد خان خان صادق جواد جاوید خان ریزی ریزی جہانگیر ایم آ خان شوکت علی عمر گلو لاجبر حسین جی سب شمس الرحمان ثاقب جانی مہتاب خان سہیل زادہ حق نواز ایڈس فیز دا ٹھول جی کم دینو واچنگ کئی ہو بس خاتم شو سو الگ شیدانی مجھ دو ملو شی کنا
مو چې بیا چې بیا سخاوت سات مشکل دی بیا پروتست پیو دا زاسه کې اخترون برکی پکې وکا او نه دې مسافر او پکې اخترون برکی پیش کا او میلی خات میلی اختر حسین بای ترولو یا یا عید مبارک پکې یا یا بالکل بالکل امین سوم امین حالا که دلته کې له مخکې چې سمنو به سیګنل سی د زکه وپسی می وکلا او سیګنل ویک شي مخکې نو به زکه د چوک نه راوپو شو مخکې اسی سود و درې سود قانون دی خو لګه ویډیو پکې انټرپ شو نه دغه دی واجی وپسی مو وکلا او بس اوس ته بګی دغه ریکارډینګ کو پرویز بم پکې د تختروم برکی پیش کی ټولو تا وای او او میلا نشته خاتم شو لگدی بیره ایلان او کچه نشته ده بیماره پا وجه او ابل روسی روسا مخی روسا دل ده سگنل کامی دی لگی امین امین او بس ایموی طرف نه ایموی بیست فرند مشر شیریار بایتا سپیشل اید مبارک روژه تراوی ختمونه تم ورتاو کار او ویډیو وګوري کنه عيد مبارک نو بس دا بازار کې مونږ ته شورت غونډه کې ویډیو ریکارډینګ وکړو او ماما او بګي سوې مړه سبا کې وای عيد میسج هغه پکې شیر کنه اختر مبارکي ټولو دې بورې سنو مره دې مبارک شه اختر مبارک شه او Take good care, stay home, be safe. And because when we hear we go on Mulakot, we see the letter of Natasha Solota, the author of Mahomushao of this forest. The Habari Jito Kumiuki, the Habari Barwa, the Muya, the Muya Halgo Takai, the Muya Halaginamanu. Better than she stay safe, oh. stay home. Oh, money. Oh. See you when I get there. Inshallah, inshallah. Dera Mirabani. Mirabani. Zara sa. حاجی بس ویڈیو مدد تاو کلا امید ساتم چی ویڈیو بدر بانی شالی گی دیلی بی او لپلاوان یا دیلا صفحان خی دیلا دیلا کی جی زباست ساکن ها دوست ده علا که چیری فکی او گره ها چیری باکس پسو ده دو گره جی چیری ها یو نیم سو دری نیم سو تری فیفتی دو گره جی ایدین الان دی وڑی بی ولې دا پکې دې مکس کړی وې سر نه نه دې نه وې چې څه دې جوړې هغه پکې هر قسم ته دې الله پاک نعمتونه دې فروټو په شکل کې په دې دکان کې الو کاټ او کیلې اندوړې وغیرہ الو چی پکې شته ها خټکی د ټول زارو سادې پلا راغونډه به کومه بس بازار کې مو ریکارډینګ وکړو اوه بس جی تاسو ته مو پکې دا غواړم کمپلیټ ریکارډینګ وکړو امید ساتم چې ویډیو په در باندې شاله کیدلی وي او په خیری کې د تمو یا بیا یو چې څوک هم دا ویډیو ګوري مو یا کړي ولاوي مسافر رونه خويندې سپیشلی ټولو ته چې کوم دې مو یې طرف نه عيد مبارک روژې تراوی ختمونه عبادت ارسمو مبارک والله پاک دې ټول عبادت مو یې قبول او منزور کړي د خیر سره بیا